بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پریویس لیکچر کې موږ د الډیهاید او د کیټون حواله سره اکسیډیشن ریاکشن باندې بحث کړو. په دې کې موږ یو ټیسټ ویل او هغه ټیسټ موږ تولنټست وایو او دا وو د الډیهاید او د کیټون چې په دې کې موږ ډیفرنس وکړو چې آیا د کمپاوند الډیهاید دی او کیټون دی. نن به موږ دوه ټیسټونه وایو، دا هم د الډیهاید او د کیټون د ډیفرنس حواله سره. په دې ټیسټ کې به موږ زیات خبرې کوو د چا د فیلینګ ټیسټ دی بحث وکړو او دویم نمبر چې کوم ټیسټ دی ته به موږ بینیډیکټ ټیسټ وایو د دې بحث وکړو. دا فیلینګ ټیسټ دې ته ولې ویل کېږي؟ دې ته ځکه ویل کېږي چې کله موږ په دې ټیسټ کې د CuOH هول 2 او د NaOH د دې سولوشن یوز کو. څه یوز کو؟ سولوشن. دې سولوشن ته موږ څه وایو؟ دې سولوشن ته موږ فیلینګ سولوشن وایو. څه ورته موږ وایو؟ فیلینګ سولوشن وایو. نو د فیلینګ سولوشن د وجې نه د ټیسټ ویل کېږي فیلینګ ټیسټ. دا به موږ راواخلو په څه کې؟ موږ به داسې یو بیکر راواخلو او په دې بیکر کې به موږ اننون کمپاوند راواخلو. اننون کمپاوند موږ کوم کمپاوند یادو؟ یا د اننون کمپاوند دا به زموږ سره یا کیټون وي او یا به زموږ سره څه وي؟ یا به زموږ سره الډیهاید وي. اننون وي ځکه چې موږ پکې د الډیهاید او د کیټون په دې دوانو کې موږ ډیفرنس معلومو چې آیا د کیټون چې دا کمپاوند چې کوم دی دا کیټون دی او که دا الډیهاید. نو که فرض کا د کمپاوند زموږ سره کیټون وسوګو، د کمپاوند زموږ سره کیټون په دې بیکر کې چې موږ راغستري نو زموږ سره به څه وي؟ پروډکټ به زموږ سره څه وي؟ پروډکټ به زموږ سره نه جوړیږي. پروډکټ به زموږ سره نه جوړیږي. ګوره په پریویس لیکچر کې ما په تاسو باندې دا کوېسچن کړی و، ما دا کوېسچن تاسو ته کړی و چې زموږ سره دا ریجن چې کوم دی دی ریجن ته موږ میلډ ریجن وایو. څه ورته موږ وایو؟ میلډ ریجن. یا ورته نارمل ریجن ویل کېږي یا ورته ویک ریجن ویل کېږي. ځکه دې ته دا ویک ریجن میلډ ریجن دا په دې وجه وایي چې دا زموږ سره کیټون نشي اکسیډایز کولی. د کیټون د اکسیډیشن دپاره سټرانګ اکسیډایزینګ ایجنټ پکار دی، نو دا زموږ سره سټرانګ اکسیډایزینګ ایجنټ نه دی، ځکه ورته دې ته میلډ نارمل ویک ریجن ویل کېږي. دا به اونلی ان اونلی الډیهاید اکسیډایز کوي. خو که فرض کا زموږ سره پروډکټ راغی، زموږ سره صحیح پروډکټ فارم شو، زموږ سره پروډکټ جوړ شو، چې پروډکټ زموږ سره جوړ شو ته پوه شئ چې دا کمپاوند زموږ سره څوک دی؟ دا کمپاوند زموږ سره الډیهاید دی. نو که فرض کا پروډکټ زموږ سره جوړ شو، موږ ته به پته څنګه لګي؟ په دې فکر کې به موږ ته داسې پته لګي چې په دې ځای کې زموږ سره ریټ پی پی ټي جوړ شو. څه جوړ شو؟ ریټ پی پی ټي. ریټ پی پی ټي موږ څه ته وایو؟ ریډ پریسیپیټیټ. یعنی داسې ریاکشن وشو چې په دې ریاکشن کې لاندې سالډ فارم کې ریډ سبسټانسز جوړ شو. دې ته ریډ پی پی ټي وایي. نو دا ریډ پی پی ټي د چا د وجه نه جوړ شو؟ دا ریډ پی پی ټي جوړ شو دلته په دې کمپاوند کې چې دا کوم پروډکټ جوړ شو، په دې پروډکټ کې زموږ سره کاپرس اکساید موجود دی. څه موجود دی؟ کاپرس اکساید موجود دی. CuO2 او کاپرس اکساید دې ته ویل کېږي. کاپرس اکساید موجود دی. نو د دې کاپرس اکساید د وجې نه د دې سولوشن دا کلرم چې کوم دی په دې کې زموږ سره ریډ پی پی ټي جوړ شوی او دا ریډ پی پی ټي د چا د وجې نه دی؟ دا د دې د وجې نه. امپورټنټ خبره یاد ساتئ. یعنی د سولوشن کې دا کم سالډ جوړ شوي دي، دا پرسیپیټیشن چې وشو، کم سالډیفیکیشن چې وشو، کم سالډ جوړ شو، دا ریډ دی د چا د وجې نه؟ د دې کاپرس اکساید د وجې نه. نو موږ ته پته ولګېده چې ریاکشن وشو. که ریاکشن نوی شوی نو پروډکټ به موږ ته نوی جوړ شوی، نو بیا به زموږ سره څه وي؟ بیا به زموږ سره کیټون. اصل کې دا فیلینګ ټیسټ د څه دپاره کوي؟ امپورټنټ خبره یاد ساتئ. دا فیلینګ ټیسټ دا کېږي مینلی د شوګر ټیسټ لپاره کېږي. د چا لپاره کېږي؟ د شوګر ټیسټ لپاره کېږي. څنګه د شوګر ټیسټ لپاره کېږي؟ امپورټنټ خبره یاد ساتئ. د شوګر ټیسټ لپاره داسې کېږي لکه فار ایگزامپل زموږ سره فار ایگزامپل زه دا خبره وکړم چې زموږ سره یو انسان دی، یو مریض دی، د هغه د شوګر ټیسټ کېږي په کوم طریقه باندې؟ په فیلینګ ټیسټ باندې. فیلینګ ټیسټ یې موږ کوو. نو فار ایگزامپل موږ ګورو چې آیا د دې د شوګر لیول زموږ سره های دی او که نه زموږ سره های نه دی. د شوګر لیول موږ ګورو. نو موږ به ورته څه ور واچو؟ موږ به ورته فیلینګ سولوشن ور واچو. چاته؟ د دې چې کله موږ شوګر ټیسټ کوو د وینې. ټیک شو؟ دا شوګر ټیسټ یا چې موږ کوو نو د وینې نه کېږي که نه د میتیازو نه کېږي. نو په دې په ذریعه باندې به موږ څه کوو؟ ګورو چې آیا دې کې شوګر لیول څومره دی.
نو اوس ګوري که فرض کا دا ټیسټ زمونږ سره پازیټیو راغی دا ټیسټ زمونږ سره سره راغی پازیټیو راغی تاسو پوه شئ چې د شوګر لیول به زمونږ سره سوي د شوګر لیول به زمونږ سره های وي دا خبره یاد ساتئ که فرض کا دا دغه چې کوم نه دا لیول دا ټیسټ چې کوم نه دا ټیسټ زمونږ سره نیگیټیو راغی دا ټیسټ زمونږ سره سره راغی نیگیټیو راغی نو د شوګر لیول به بیا زمونږ سره سوي د شوګر لیول به بیا زمونږ سره لوور وي ګوره اوس دې خو وګورئ په دې باندې په دې فیلینګ ټیسټ باندې موږ د شوګر لیول ولې جج کوو څنګه جج کوو نو امپورټنټ خبره یا ساتئ چې زموږ سره په دې دغه کې څه وي ګلوکوز موجود وي څه موجود وي ګلوکوز موجود وي څه موجود وي ګلوکوز موجود وي او تاسو ته پته ده چې په ګلوکوز کې الډیهایډ فنکشنل ګروپ دی څوک دی الډیهایډ فنکشنل ګروپ دی او موږ دا خبره کړې ده چې زموږ سره فیلینګ چې کوم ټیسټ دی فیلینګ چې کوم سولوشن دی دا به الډیهایډ اکسیډایز کوي کیټون نشي اکسیډایز کولی نو په دې ګلوکوز کې زموږ سره څوک دی الډیهایډ دی نو ځکه موږ دا خبره کوو چې دا فیلینګ ټیسټ چې کوم دی دا موږ د چا لپاره یوز کوو د الډیهایډ لپاره نو ګلوکوز د ټیسټ لپاره د شوګر د ټیسټ لپاره موږ داسې یوز کوو نو دا به څه کوي اکسیډایز کوي موږ ته پته لګي نو که فرض که ټیسټ پازیټیو راغی نو د ګلوکوز لیول به سیوی که ټیسټ پازیټیو رانغی نو د ګلوکوز لیول به زموږ سره سوي ګلوکوز لیول به زموږ سره کم وي دا زموږ سره فیلینګ ټیسټ شو فیلینګ ټیسټ په دې طریقه باندې کیږي یعنې زموږ سره به ریډ پریسیپیټیټ په پروډکټ کې څه کیږي جوړیږي او دا به د کاپرس اکساید وي او زموږ سره به داسې پروډکټ جوړي ماینډ کې دا خبرې کېدو دې نه سکرین شاټ اخیستی شي زه د بینیډیکټ سلوشن ته راځم بینیډیکټ سلوشن بینیډیکټ ټیسټ چې کوم دی په دې کې چې کوم سلوشن یوز کیږي هغه سلوشن ته موږ بینیډیکټ سلوشن وایو څه ورته موږ وایو بینیډیکټ سلوشن وایو څه ورته موږ وایو بینیډیکټ سلوشن ورته وایو امپورټنټ خبره یاد ساتئ چې بینیډیکټ چې کوم سلوشن دی نو دغه بینیډیکټ سلوشن د څه نه جوړ دی امپورټنټ خبره یاد ساتئ دا راته ما لیکلی دي چې د سوډیم کاربونیټس نه یا سوډیم سیټریټ نه یا زموږ سره CuSO4 کاپر سلفیټ چې کوم دی هو 5H2O دا زموږ سره څه د دې نه چې کوم سلوشن جوړ دی دغه سلوشن ته موږ کوم سلوشن وایو بینیډیکټ سلوشن او بینیډیکټ سلوشن او فیلینګ سلوشن بینیډیکټ ټیسټ او فیلینګ ټیسټ دا تقریبا دواړه سیم تقریبا سیم دي دومره فرق پکې نشته کله موږ فیلینګ ټیسټ یوز کوو کله موږ بینیډیکټ ټیسټ یوز کوو ټیک شو ها نو که فرض کا زموږ سره پروډکټ رانغله پروډکټ زموږ سره څه شو پروډکټ زموږ سره څه شو products do not form products do not form products جوړ نشو چې products جوړ نشو تاسو پوه شئ چې دا زموږ سره څوک دی دا زموږ سره کیټون دی څوک دی کیټون دی تاسو یو ټیسټ ټیوب راغسته یو بیکر راغسته په دې کې تاسو الډیهایډ یا کیټون راخلی فار ایگزامپل موږ ته پته نشته انون کمپاوند دی که پرس کا پروډکټ جوړ نشو نو څوک وي کیټون وي اوس که پرس کا پروډکټ جوړ شو او په دې پروډکټ کې زموږ سره څه بریک ریټ پریسیپیټیټ جوړ شو بریک ریټ پریسیپیټیټ جوړ شو دا بریک ریټ دا د کیچپ خو پیژنې که نه دا وی چې کم کلر وي ټماټر لایک چې کم کلر وي دغه کلر ته بریک ریټ کلر وي د دې په شان کلر پروډیوس شو نو تاسو پوه شئ چې زموږ سره څه جوړ شو چې زموږ سره پروډکټ فارم شو او دغه کلر به د چا وي دغه کلر به د CuO وي د کاپرس اکساید به وي د چا به وي د کاپرس اکساید وي نو موږ ته دا پته ولګي دا چې زموږ سره پروډکټ جوړ شو نو چې پروډکټ جوړ شو نو دغه پروډکټ نه به موږ ته پته لګي چې زموږ سره دا کم سامپل چې موږ کم راغسیو دا کم سامپل چې موږ راغسیو دا کم څه چې موږ راغسیو سامپل موږ راغسیو دا کم ټیسټ چې موږ کوو نو په دې کې څوک موجود وو نو په دې کې موجودو الډیهایډ دا دواړه ټیسټونه موږ د چا لپاره کوو د دواړه ټیسټونه موږ د شوګر لپاره کوو اوس تاسو په دې بوک کې دا ټیسټ داسې خاص نه دی ورکړی ما تاسو ته داسې ښایسته ولیکو نو تاسو دا لیکلی شئ دواړه ټیسټ تاسو د شوګر لپاره کولی شئ د دې دواړو نه تاسو سکرین شاټ اخیستلی شئ صرف